هیڅ امکان نه لري چې یو انجلی دی هغه ابتدایه لیسه او متوسطه ونه وای او دوی دراسې عالي تحصیلات دي ادامه ورکړي. ته به په پښتنه ټولنه کې یا د افغانانو په ټولنه کې د ښځې وظایف چې دي یا هغه معلمې ده یا هم ډاکټرې ده. په نورو عرصو کې ښځو ته ډېره ونډه نه ورکول کېږي. نو که چیرې یو خور د مکتب څخه ابتدا زده کړه ونه کړي هغه نسي کولی چې هغه ډاکټره جوړه سي یا هم معلمه جوړه سي. موږ د ننني نظام څخه غواړو چې زموږ پر خو زموږ د خوندو پر مخ باندې دي دغه خلاصې کې د مکتبو دروازې خلاصې کې او هغوی ته د اجازه ورکړي تر څو چې اسلامي او شرعي تر څنګ عصري زده کړې هم وکړي. د خپل نظام څخه مو غوښتنه دا ده چې د هغو نجونو پر مخ چې د مکاتبو دروازې بندې کړې دي هغه باید خلاص. که چیرې دا مکاتب خلاص نه کړي نو په راتلونکي چې دا یو بې سواده ټولنه ده او سواد ته زیاته اړتیا ده نو دا ټولنه به تر دې هم منفي لور ته روانه شي. د لوړو صنفونو دروازې د خوندو پر مخ باندې بندې وي. معلومه خبره ده، طبیعي خبره ده چې د خوندو اشتراک به ډېر کم وي یا به بیخي وینه. هغه څه که مکتبونو دروازې تړلې د بلې خوا څخه نه راته راځي خو د همدغه مکتبو څخه فارغېږي. بیا موږ ته د لوړو زده کړو لپاره موږ هغه جذبو هغوی ته د لوړو زده کړو زمینه سازي کوو. ښځینه وو نارینه وو د دې غوښتنه ده چې هغوی مکاتب د اووم ټولګي څخه پورته د نجونو پر مخ باندې مکاتب پرانیستل سي او هغوی بیا چې فارغ سي طبعاً پوهنتون ته هم لاره پیدا کولی سي. کله د مشرتابه حکم سوی د شپږم سن سپورته صنفونه معطل دي چې کله زموږ د اسلامي عمارت د مشرتابه حکم او طرزالعمل راولېږي او په هر وخت کې د هغه پرمانه راشي موږ به په سل فیصده کې اطاعت کوو خپل بهیر به روانو.